نو مؤمن کی با اخلاص اخلاص یعنی بعض علماء تعریف کرده دی دیر آسان تعریف ته وی ترک الرياء فی الطاعات پا عباداتو کی در یاکاری نزان ساتر چرا دا بندگی خالص دا اللہ دا پارا دا تا اس تا معلوم دا سو سو پیری بانشیو چرا عبادات تا قبلی دو دا پارا سو شرطو نی دعا کم کم اخلاص او دا پیغمبر تابیداری چی دیکی یو امنی استا عمل اللہ نقبلی کتا یو لاک پیری دا عملو کی کنا اللہ نقبلی چی سو پردی کرا دو شرطو نی عمل خالص دا اللہ دا پارا دویم دا پیغمبر پا طریقہ بات بعض علماء دیر ناشنا تعریف کرے تھے دیر ناشنا زلط کزی وی اخلاصت وی تفریغ القلب للہ دا زلط فارغ کول دا ہر سنة او چی صرف پا دی کی دا اللہ سر محبتی پا دی کی دینداری پا دی کی دا دین سر محبتی یعنی زلط کی عرص چی صدی آگا تیویشتی دی دی زلط کی دا دا صرف دا دین سر تعلق دا اللہ سر تعلق دا اللہ سر محبت دا زلط دک دی دا اللہ سر دا محبتنا دی دا اخلاص عبادت چی کئی اراده داره چه صرف یو اللہ پی راضی کوم دا صرف یو خاص عبادت نده سمر عبادت چی دی لکه کاغا وینا دا کاغا عمل دی او کاغا احوال دی هر سچی دی و دی طولو که دی خالص دا اللہ رضا لطی اگر که خلق تی نارازش دا دا مؤمن شانده دی گوره دیتا نگوری چه خلق بسوی دا دا تکی چه سو کوئی کنی چه خلق بسوی دا که دا اوچه تو مؤمنانو دا خوی نشتی اخوی داده چی اوچت مومنان رضا دا اللہ لٹے اگر که خلق تی نارازش او دے اللہ ننارازا کی اگر که خلق تی باغی رازی کی لکی او سڑے دے کور کی شرعی پڑ دا اغنا فیزا کڑی دا پا دی تیر تر زامنم خپا کی گی پا دی تیرونم خپا کی گی پا دی کاکا مامام خپا کی گی دا دی سر پروانی چی سو خبکی گی سو خوشحالی گی دا مقصد دای چی اللہ خوشحالش او باز اگه دی چاگوی دی تا گوری چی خلق پس خوشحالی گی بچی خلق خوشحالی گی اقل کوا اگر که وریازو بیللہ اللہ پی نارازی چی وی دا سر و بیا وورا کگو خو فی الحال دا انسانان رازی کول وار او داری تا زویم دا خود دینداری و دا بیدینی خبر دا عام قایده یاد که اگر دین مسئله و که اگر دنیاوی سوک چی دا وی چیز کوشش کم چی خلق طول رازی کم دا لیوانه دی داگه دو وجه دی یوا که دین چی چی طول خلق دیتا نرازی شیز که چی تا بنده دا اللای تا پا هر زکی دا خلق و رضا نیشی کولی خلق خودی درسک والی تا سنگ ویز طول خلق رازی کم عجیبا خبر از تو خلق رازی کو دا که دی نشی چی طول مخلوق دیتا سر پا دی رازی شی چی تل اللہ بندگی کوا دستا سر چی راستا دا خزر که دی شی دام تا سر پا دینداری با بازو کارونو بانی رازی نی تا خلا نور خلق پوری دا که دی شی دا سرم رازی نی دا بچی ولی نیشی دیسی خلق چی قرآن و حدیث من دی دا عمل کولو دلاسه تی مور پلار خپا دی نیشتی بچی تی خپا دی رونه تی خپا دی زمان خواله خو مسئله رازی منگتا خو پتا دکا دا کور نیوه شدی تعلقات و سر پری دی ولی زکر چا قرآن و حدیث وانی عمل که نتسنگوی چیز تو خلق رازی کوم دا که دینه چیز تو خلق رازی که دوی ما دا دی انسانان و فطرت دی سر جدا طول تانه نرازی که که دنیاوی کارونم روالی دینی سیر تکی چیر از دنیاوی کارونه که طول رازی کوم دم دی سری تزلی ونه بیبا دی سوایا و ازا اول کوشش دا کوم دا اللہ دا رازی کولو بیا با کوشش کوم دا خلکو دا رازی کولو دا شریعت پا حدودو کی دننا کسو کرازی شو دیر خدا کسو کرازی نشو هم دیر خدا منگ دی دا پار دنیا کی نیو ناسی منگ با دا خلک رازی کولو دا خلک نرازی کی یدی انسانانو دیر ناشنا مزاج دے دا که خوخی شوی کنا که خوخی شوی آگا اسمان تا بدی اچت کی ام دق سڑے که معمولی خبری دا بکی اولی دا یای و خبر ناروام ندا خود دقو خانه دا دق اسمان نبا دی واپس را گزر که دا ملانا تیر بدل مات کی
کوشش کو چې عرش ول راځي کې پرې ده مخلوق او حدیث کې راځي چې څوک کوشش کوي چې الله راضي کی الله به تیم راضي شي او دا خلک به تیم پاکره کې راضي شي ځکه چې دا زړونه د دې خلکو د الله په لاس کې دي نو د مؤمن بنده مقصد صحیح الله راضي کول ځکه به د کې اخلاص وي د صفتونه مې پتونه نه خوښوي د شهرت نه خوښوي د دنیا نه غواړي په دینداری باندې دی دا نه وایي چې څوک زما بحث وکړي د دینداری صرف او صرف دې لپاره کوي چې الله ترې راضي شي الله د مؤمنانو بندګانو دا صفت ذکر کړی په سورة الانسان یا سورة الدهر کې الله وایي دوی په خلکو خوراک کوي یعنی غریب لم خوراک ورکوي فقیر لم ورکوي یتیم لم ورکوي کونډې لم ورکوي مسکین لی ورکوي قیدیانو لی ورکوي دا د دې نیکانو بندګانو صفت دی نو بیا وایي څه ورته انما نطعمکم لوجه الله لا نرید منکم جزاء ولا شکورا موږ ګورې دا خوراک تاسو له د الله د رضا دپاره درکوو موږ تاسو نه ګورې څه بدله او شکریه نه غواړو ځکه دلته علماو دا خبره هم لیکلې ده چې دا چا سره ښه وکړي نو دا ورته هم ووایه چې ما ته به دعاګانې کوي که دې تا ته دعا وکړي او که ونه کړي ستا د معامله اصل کې د چا سره ده بس الله سره ده که اولې ډېر خلک داسې شتي چې خلکو سره ښه کړي دي هغوی ورته دعا نه ده کړې که نه نشتي چې تا ته دا سړی دعا ونه کړي تا چې چا سره ښه وکړو نو ستا دا ښه یعنې قبول نه شو قبلیده دا خود الله په لاس کې دي دې دعا کوي او که نه کوي ایمانه دا ده که ته چېرته دا ورته ووایم چې ما ته دعا وکړه دې سره ستا عمل بربادیږي نو خو ګوره دا درجه د اخلاص ته دومره اعلی ترین اخلاص یې په دې مؤمنانو کې بلې اوچتو کې چې دوی ګوره چا ته دام نه وایي چې جي ما ته دعاګانې به ډېرې کړي ښه دې وکړو دا دې د الله سره معامله وه که ده ستا دپاره دعا وغوښته ده له به الله اجر ورکړي دا د دغه سړیتوب دی که یې ونه غوښته دعا ستا دپاره هم پروا مه کوه ځکه چې کوم رب دپاره چې دي څه کول هغه هر څه لیدلي هر څه یې نوټ کړي الله د مؤمن بنده دا صفت بل ځای کې هم ذکر کړی الذي يؤتي ماله يتزكى مؤمن بنده هغه دی چې دی مال ورکوي د الله په لار کې ولي وركي سبي غوالي وما لأحد عنده من نعمة تجزى الله أكبر الله إذا مؤمن دا نيك بند دا چه مال لگي كنا دا گورا دي دا پارا نلگي چه سوك ولا دا دي بدل وركي ني دي دا پارا لگي چه رچا پي احسان دي ځکه ورسره صرف ښه کوي هغه چا سره ښه نه کوي چې چا په احسان نه دی کړی نه نه د کې دا کیسې نشتي نو بیا آخر دی دا مال لګی ولې الله وایي الا ابتغاء وجه ربه الاعلى دې دا ټول کارونه دې دپاره کوي چې هغه اوچت رب هغه عظیم رب ترې راضي شي إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى نتيجة ولسوف يرضى أو هغه رب د دې سي بندنه راضي شي د الله ویلي خبره مختصر دا چې نیت خالص ساتل دا د عبادت زړه دی زړه یاره که ته دوه رکعته لمونځ کوې که نه او د ماسوتن د منځنه بعد ودرېږي او د سحر اذانه پورې ته ولاړې او د دوه رکاته پکې وکې او پکې جړاګانې تلاوتونه اذکار دعاګانې چې د څومره یادي دي هغه پکې کې او دا خالص ته الله دپاره نه وي که نه ستا د عمل صفر دی برباد دی ځکه خالص نیت دا د عبادت مغز د عبادت زړه دی هم په دې نیت سره عمل غټېږي وړکې عمل څه شي غرشي لك إمام ابن المبارك رحمه الله مشهور وينا دادا دير ناشنا وينا كده دا وي كلم معمولي عمل دنيت تلاسة غرشي
او کله غټ عمل د نیت تلاسه وړکیش. لکه زبل د امام ابن المبارک رحمه الله په دې خبره مثالونه درکم. هغه زنانه هغه حدیث کې چې واقع راغلی د بني اسرائیلو کې واو زیناکاره ښځه وه، او هغې یو سپی ولیدو، هغه سپی تګی شی و دومره چې جبه بهر ته راوتې او دا خاورې سټلی او دا شګې سټلی، نو هغې اوبه راواخېستې د کوی نه یې راوویستې او هغلی ورکړې. رب العالمین د هغې د لاسه هغه زنانه وبخله. دا عمل غټ ته وړکی دیکې غوسه نشتې، اوبه د کوی نه راوباسه سپی له ورکړه، خو هغې دا عمل د الله د رضا دپاره کړی. ځکه خو دلیل په دې دا چې الله رضا دپاره، ځکه چې الله دې قبول کړو. هغه معمولی عبادت دغه نیت ته لاسه دومره غټ شو چې هغه زنانه بی وبخلی شو. بل مثال به واله، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی جنت مې ولیدو، یا جنت ته تلی وم خوب کې یا د معراج په شپه، نو یو سړی په جنت کې ګرځېدو را ګرځېدو، د دې د لاسه جنت ته راغلی و چې په لاره باندې د یو ونې یو خاخ یو څانګه هغه راوږده شي او خلکو له تکلیف ورکوو، دغه څانګه پرې کړه، هغې د لاسه الله جنت ته بوتو. دا اوس ګران عمل دی، هیڅ پکې نشتې، خو ولې دا عمل دومره قیمتي شو؟ اخلاص پکې و. کله غټ عمل هغه څه شي وړکی شي، وړکی شي مطلب برباد شو دا عمل دلاسه. یو سړی دی دا غټ غټ دیګونه باندې کړي دي لکه د کمرو امره، او دا خوراک او سکاک او دا خلک راځي او ځي او راځي او په لکه او مال لګي، ولې لکه وی چې دا خلک صفتو کي که نه ووایم چې پلانی ښه سړی دی. دا دومره غټ عمل دی نیت ته لاسه د ماشي د وزر امره هم پاتې نه شو. نو نیت معمولی مه ګڼه، نیت ستا معمولی عمل غټی، او ستا غټ عمل هغه وړکی کولی شي، او کله دومره وړکی کی چې بالکل برباد شي. قرآن کې الله وی الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم ايكم احسن عملا. الله دا ژوند او دا مرګ پیدا کړی دی لپاره چې په تاسو امتحان دی راښکاره کوي، په تاسو کې هغه څوک چې څوک ښایسته عمل کوي، دی نه دي ویلي چې څوک ډېر عمل کوي. ليبلوكم ايكم اكثر عملا، اكثر نه دی ویلي، احسن عملا. امام فضيل بن عياض رحمه الله وی احسن عمل ستوي اخلص او اصوب، سی او اخلاص والا. چاہتی تب اسی کوئی فضیل سیب دی شرح رہتا ہو کہ دا اخلص و اصوب سنگا، اگو تو یہ عمل چی خالصی او ثواب نہیں، ثواب پر بھی کہنی سی تو ہوئی، او ثواب مطلب دلتا یعنی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پر طریقہ نہیں، دا عمل نقبلی اگر کسے دے خالص تا اللہ دا پارا جا، او که عمل برابری د پیغمبر په طریقې ولم یکن خالصا، خو اخلاص پکې نه، نو دا عمل نه قبلیږي. اله به قبول شي چې دا عمل خالص ومي او ثواب ومي. ثواب هایو ثواب دی، اثاب باندې دا په صاد باندې ثواب، او چونکې دا عجم ثاهم سین په شان ویني ثواب، ثواب دا یو شان نه جدا دی. عمل اله قبلیږي وایي چې کله دا خالصي او دا د پیغمبر په طریقې، او هغه پخپله وی والصواب ان یکون علی السنه. ثواب هغه عمل دی، هغه عمل اصوب دی چې هغه د پیغمبر په طریقې، نو په عملونو کې اخلاص. هغه مشهور حدیث ته اوسته معلوم دی چې د جهنم اور به الله په درې قسمه خلکو باندې ګرموي، دوی د یری حدیث ده، د ابو هریره رضی الله عنه روایت ته په صحیح مسلم کې دی. اگر دری قسم خلق سوک تھی، عالم، شہید، شہید یعنی دا اللہ پلار کی مڑ شوے، دا اللہ پلار کی مال لگا، ان کے دیر پاوری دو کی دیر عجیب اخ کہہ رہی گو رہا، چینی جہنم تاولنی دری کسان چی بزی، اگر عالم یا یوریوات کی رہی جی قاری دا قرآن،
او دویم مال لگون که دریم د کافرانو په مقابله کې چې مړ شوی ډیر عجیبه لګي. خو هغه حدیث کې داسې دي چې د عالم او د قاري به راوستی شي، الله به ورته وي څه دي کړي وو، وی الله ستا دین مې زده کړی او خلکو ته مې خو ستا د رضا دپاره تلاوت مې کوو، قرآن مې زده کړی او تلاوتونه به مې کول خلکو ته مې خو ستا د رضا دپاره. الله ورته وي کذبت، دروغ دي وي دروغجنه، تا خو علم دې دپاره کړی و، خو دې خلکو ته دې دپاره چې لیوقال هو عالم، چې خلک وایي چې پلانټ ډېر تکړه عالم دی، لیوقال هو قاری، چې خلک وایي دا پلانټ ډېر تکړه قاري دی. وقد قیل، او خلکو درته ویلي، خلکو به درته مولوي صاحب وایي، شیخ صاحب وایي، مفتي صاحب وایي، قاري صاحب به درته وي. ستا خو دا مقصد هغه دې حاصل کړی دی، ملایکو ته به الله وایي جهنم ته ور غزار کړي. دویم هغه چې مړ شوی دی د کافرانو په مقابله کې، الله به ورته څه دي کړي وو، یا الله ستا د دین دپاره لګیا وم، دومره لګیا وم چې آخر پکې مړ شو. الله ورته کذبته، دروغ دي وي. تا خو دې دپاره جنګونه کول چې خلک ووایي چې دا بادر انسان دی، تا خلکو ته خو وقت قیل ویلی شي و، الله به ملایکو ته وایي جهنم ته ور غزار کړي. درېیم هغه سړی چې مال یې لګولی، الله به ورته وایي څه دي کړي وو، یا الله ستا د راضي کولو دپاره مې شپه ورځ ستا د دین په لارو کې مال لګو. الله ورته وایي کذبته، دروغ دي ویلي وو، دروغ دي وي. تا خو دې دپاره مال لګولی او قال هو سخي، چې وویلی شي دا ډېر سخي سړی دی، او ویلی شي وو چې خلکو به وایي پلانې ډېر سخي سړی دی، الله به ملایکو ته وایي جهنم ته ور گزار کړي. دا ډېر د یرې حدیث دی. عمل خالص د الله دپاره ساتي، بندگان پرېږدوه. ما بل استاد ته خبره وکړه چې بعض خبرې رازونه ساتي د چا سره؟ د الله سره. او ځکه امام ابن رجب الحنبلي رحمه الله وی لطائف المعارف کې کتاب دی، وی بعض سلف دیسی و دین مشران چې سلویخ کال اغوی روجی نیولی وی، سلویخ کال روجو مطلب دانه چې روزانه روجو، یعنی نفلی روجی دیری نیولی وی، یورز بوزا، یورز روجا، یورز بوزا، یورز روجا، سلویخ کال دا غوی دا طریقه و، او سوکتی نو خبر تر دی چې اگر خز او بچی تیم نو خبر چی دی روجه نیولی. خانو طریقه سوا دا زان سر چی وڑو بول روٹی رو ایستا، ناغه به دا زان سر رو ایستا وی دا با بحر ویسم بحر به اخرما، او غریبانان با کم شریک کم، ناغه به صدقه کرا و روجه بیا. کوروالا با دا گمانو چی دا بحر روٹی او خوڑا، او دا بحر خلکو با دا گمانو چی دا با کور کی روٹی او خوڑا لیتا، خدا به چا ته وی نه چې ما دا کړی دی او ما دا کړی دی. علی ابن الحسن رضی الله عنه وی کله چې مړ شو، ګوره دا یو سړی چې دا عمل سم راښکاره شي، الله یې راښکاره کوي، ګوره دا نیکان خپل عمل پټی خو الله یې راښکاره کوي. حسن علی ابن الحسن رضی الله عنه چې کله وفات شو، نو پته ولګېده چې د مدینې د سل کورونو کفالت ده کړی و، د هغوی خرچ خوراک په ده باندې سل کورونو خرچ خوراک په ده باندې. غریبانانو مدینه کې، کونډې، یتیمانان، فقیران، وروسته پته ولګېده چې د دوی کفالت، د دوی خرچ خوراک دا به علي کوو. علی ابن الحسن ما ویل، علی ابن الحسن به کوو، د حسن زوی. دا وروسته پته ولګېده، ځکه چې هغوی دا نه غوښته چې زموږ د عمل دا رخکاری شد، دا نگوخته چه خلق زمان سیپوتو که الله اکبر، خو خلقو لا اوکو دا اللہ گوخته. مؤمن دا نگوخته سوک زمان سیپوتو که، خو رب العالمین دا قدر صفت مشهور کی، دا قدر ذکر دا اللہ دا خلقو بجا بجاری کی، اگر که آگه نگوخته او سوکی چه گوخته که اللہ والا ذکر جاریم کی، خو پا دی چه وی شرمی هر سوکی یادهی پا خص صفت نا پا بد صفت. منگ چه تا تکھتا عملو کو اغم تباو برباد کو بدیج دخل کو مکی بیانو وو بیان زکا وصلفو کیو علم تیر شوی دے یا پخانو علمو کیو علم تیر شوی دے حمدون ابن احمد
هغه نه چا ته پوسوکوي ما بالو کلام السلف انفع من کلامنا وي دا څه خبره ده لکه علما منګم یو علما هغه سلف و مودین هغه مشران خو د هغوی په دې خبرو کې فایده ډېره پرته وه خیر پکې ډېر دی خلک یې اوس هم ذکر کوي چې هغه پلاني سلف و کې پلاني عالم دا ویلی او دا دغه شان خبرې موږ هم کوو خو د هغوی هغه خبرې ډېرې فایده منې دي او د آخره کې ډېرې بیانی را بیانی وجه څه ده ډېر ناشنا جواب ورکو وی لأنهم تکلموا لعز الاسلام ځکه چې هغوی خبره دې دپاره کوله چې د اسلام عزتمند شي د دې دپاره خبره کوله چې د دوی د نفس دي تخلاصي ملوشي ده عذابوننا ورضا الرحمن اغوي بخبر ده رحمن ده رازي كولو ده بارك ولا ونحن نتكلم لعز النفوس منكو خبر ده بارك وشي من عزت منشو من خبر ده بارك وطلب الدنيا چو دنيا بيو گتو ورضا الخلق منكو خبر ده بارك وشي مخلوق رازي كونو كم زيگي زمن خبره وكم زيگي داوي خبره قرأ يو شان دي نصيحات ته ورستنو هغه هم دسي لکه څنګه چې دا ولنو خو دا ولنو هغه کې برکت خیر فایده ډیره پرته ده وجدار چې هغوی د اسلام د عزت لپاره خبره کړې وه ځان سره پروانو که موږ ته عزت ملاویږي نه ملاویږي خلک راضي کیږي نه راضي کیږي فقیری ده ملنګي ده کمالداری ده که هر څه دي خو چې الله رب العزت د اسلام خور کې به دې خلکو کې او تمیم الداری رضی الله عنه یو پیر ته چا تپوسو کو مجلس کی وی وی ما صلاتو که باللیل دا شپی تا سو رکاتا مونس کی دا کنن سبا دی چانا تپوسو کو یو پورا تفصیل دا ترالی وی تا دا شپی سو مونس کی وی فغضب غضبا شدیدا انتہائی غصشو او وی پا اللہ می دی قسمی چی یو رکات مونسو کم کنن یو رکات صرف د شپې په توره تیاره کې چې هیڅ څوک رانه خبر نه ایسي وایي د الله نه دا ما تر دې نه ډېره خوښه ده چې زه ټوله شپه ولاړ یم او بیا سحر له خلکو ته بیان هغه یو رکات مې خوښ دی چې توره تیاره کې رب العالمین ته ولاړ یم او صرف نن هغه خبرې او بیا زه خبرې دا د هغوی طریقه وه او ځکه سبحان الله امام حسن بصري رحمه الله وایي د دین د مشران یا دی د خپل وخت هغه نیکان یا دی ځکه دیم سلفو کې دی وی کله به داسې وشو چې د یو نیک عمله سړي سره به میلمنو یا بعضو خلکو شپه وکړه ه میلمدوس خلک هم و ځکه چې دا میلمستیا کول دا به راشي انشاءالله دا هم د مؤمن خوی دی نو دا کسان به د شپې اوده شو څه ځای به ول ورکړو چې بهی دلته اوده شي هغه به اوده شو وی دی به د شپې ولاړو الله ته او دعاګانې به یې غوښتې او ژړاګانې به یې کولې سحر له چې به میلمانه راپاسي نو د هغوی به دا مطلب و چې را کور والا به سره د شپې تهجود نه کړي او به ترې خبر شوي هم نه وو چا خو د شپې دومره ژړاګانې او دومره فریادونه الله ته کړي دي چې تپوس یې مه کوه خو ته خو یې نه خبره وویلې ته خو یې نه راپاسولې دې لپاره چې وګوره دا د نیکانو بندگانو صفت ته او ځکه الشیخ العلامه ابن باز رحمه الله عبدالعزیز ابن باز چې دا عالمی عالم و دی او علاقې پورې دی خاص نه و د هغې یو شاګرد دا قصه کې د هغه په سیرت کې چې هغه هم اوس سپینګیری عالم دی هغه وایي موږ د قسم کې شیخ بیان وکړو بیا واپس راتلو ناوخته او شپه او موږ ډېر تادی کې راتلو ځکه چې سهار مانځه رمد بیا د هغه درس دلته ریاض کې اخیر ونه شو ډریور وی چې مال نور خوب راځي او لکه دمه پکې کوو شپه ده ځکه چې ټوله ورځ دا درسونه د شیخ سره ګرځېدو قسم کې ماسپخین درس مازیګر ماښام ماسخوتن او بیا لږه روټۍ او بیا رامنډه وی هغه وی چې صحیح ده اوده به شو ورته دا ټول کسان وی ستړي وو پرېوتو سره اوده شو دا څوک چې دا قصه بیانوي هغوی مال خوب نه راتو ستړی و مډېر اکثر چې سړی ډېر ستړی نو خوب هم بیا نه ورځي نو په دې تلۍ کې اوړېدم راوړېدم نو خیال می شو چی شیخ ابن باز رحمه الله پاسی دو سو کی خبرو نکلو خپل چی داغه کم سامان سر تا پروت رغی نو برا واغست او دست چارده میو کو اللہ تاولا دی بگر سار منزن با درسون کئی در طول ورز درسونم کڑی در سفرم کڑی او بیا غلی کن تکراغ واپس بریو تو سورکات او کڑو
نو چې کله سحر شو وی ما سو نه وی یا موږ را پاسېدو ګاډې کې کېناستو نو په لاره کې ده وی وی الله دې زموږ په حال رحم وکړي ګوره سړی دومره ستړی شي چې بیا تهجود لم نشي پاسېدی دی ولې زه نه یم پاسېدلی خو سړی دومره ستړی شي چې تهجود له بیا نشي پاسېدی نو د ټولو دا مطلب شو چې خو ماته خو پته وه چې دی پاسېدلی دا د نیکانو خلکو طریقه ده او بیا الله یې راښکاري کې الله یې وزلی وزلی ځکه امام حسن بصری رحم الله دا خبره کوي وی باز نیکان به د خپلې ښځې سره یو ځای ودو یو ځای په یو کټ کې ده به د الله د یری نه ټوله شپه جړل د خپل طرف پیدا اوښکو نه لوم کړی وه ښځه به تې نه وه خبر خوا کې ښځه به تې نه خبرېده چې زما د خاوند جاړي داسې د هغوی اعمال وکړه خوا کې چې ورسره کومه ښځه پرته ده هغه د دې نه ده خبر چې زما خاوند جاړي او هغه خپل بالغ په اوښکو باندې لوم کړی داسې نیکان خلک هغوی او ځکه الربیع ابن خثیم رحمه الله مشهور عالم تیر شوی دی د هغه د ښځې نه چا ته پوس کوی دی ربیع عمل څنګه و دا راته ووی هغه ورته ویوی هغې ورته وی وی د هغه ټول عمل پټو او وی کله به د قرآن تلاوت ته ناستو په کور کې میلمه به اچانک راغی نو چې کومه کپړه به ورسره پرته وه یا سر د اچولو دپاره یا په اوږو د اچولو دپاره څه صادر به هغه صادر به زر په قرآن ورواچي او د هغه سره به یې خبرې شروع کړي چې دی خبر نه شي چې دی د قرآن تلاوت ته ناستو داسې اعمال نیکان خلک پټوي ها که دې کې موږ ورننوتو نو دا دومره ناشنا موضوع ده چې بیا دې راوتیم نشو دومره پال آسانه خو لنډه دا چې د نیکانو بندګانو یو صفت دا دی چې دوی کې صحیح اخلاص وي.